تاسو کوي جی ها یا دوه برکه ته سي جو تای مره دوه بوټیو نو بس داسې کثارو کنا ها چې دوه مرګ نور چېسته نه دا کوټه کوټه وو ای دوه په څول په کاو خپل ضرورت پوره کاو نو چې تاسو سره ما چې دې خبرونه ای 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 ودا څه کتلون جوړوي نه د خپل ځنګل دی ای ای خپل ضرورت پوره کاو صحیح او په غاز او هغه باندې تا کور نه کیږي کنه بس په غاز باندې دا به نه ستمه لای ځکه چې بل دا کوټه باندې ګرځي ګوچې په کې دا غاز په ځای ای نو په دا سکسيري اندولا ماسٹر وہ دے فیل پی ایچ ڈی پہ ڈگری کے وہ دے پلور وہ دے نکاح تو دا جوان کے ڈیر دے زمک وہ دے آسمان فارک ہے شنو کې متشویری غره دلی او دا به دوباره بیا کا خري جوړو ان شاء الله ما دا سره یو سره وکړو ما